السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملګرو سټ د یو خسته مناسب دی او ډیر ډیر خسته وظیفه ورکړی ده نو دا وظیفه باندې په خپله هم عمل وکړئ چاته سخت ضرورت دی که نه څه حاجت دي څه ورته پېښ شوي انشاءالله العظیم وایي چې ته هر وکړئ دا مولای صاحب وایي که نه نو انشاءالله العظیم ماښام به تاسو هغه کار الله سرته رسولی انشاءالله العظیم چې سار وکړي په 24 ساعتو کې به دننه ستاسو هغه کار الله سرته رسوي نو راځئ چې ملګرو دا ویډیو سره وګورئ راشی یا میں ستڑوشی یو حاجت و یو ضرورت میں پیخشی نو ما تقبل استاد محترم یو دری الفاظ کو دلی دی یو دری الفاظ کو دلی دی وی داویم سحر ویم مازیگر پر زمان مسئلہ حل کی مازیگر ویم سحر پر زمان مسئلہ حل کی اگر الفاظ تنویم زمائی ذات مندو دا اللہ پا ذکر بانے الفاظ دا سی دی لامی صاحب خوش تبیو گلے جنویم ذات الحمدللہ ماں کے ابلو زیرا عزوی میرا تویی رہا ستاسو پا دی بیاناتو بانتا سو یو وزی پاور کردی و باقی بانی چا سو شیو تاوی سو جواب کردی چو استاجی تا چو سرب دا وزی پی ورکینو خالق با پا منزکیم دی وزی پو طرف تا خیال کی بس دار چاک پل ذہن دیو دار چاک پل رای دا چاک کمنٹ سو دگا ورکردی چی را دا وزی پی تا دا سی ورکی و دا سی چل اللہ دی من پوئی کی زخو کوشش دا کم زما کوشش بداوی زتا تا وظیفہ درکم ستا جی کم دی اللہ سر تعلق پیدا شی مفتی ضرولی خان سے فرمائی وظیفہ اسے کہتے ہیں جو زندگی کا حصہ بن جائے وظیفہ کہتا ہوئی چستا دا زندگی حصہ جوڑے شی آگا الفاظ دن سر یاد کے حسبی ربی مربی درے الفاظ دی حسبی ربی مربی حسبی کافی دے ما دا پارا ربی زمارب ما دا پارا کافی دے او کم رب مربی چھے کم رب زمار تربیت کو لو والا دے زدہ مور بخیٹا کی چاپ جو کرم دا مور دا خیٹے نے چارہ ویستم حسبی ربی مربی کافی دے ما دا پارا رب زمان چھ زمان تربیت کو ان کے دے ورسوائی دا زمانگا تاسو بانے فرض دی چھ مانگا دا کمی وظائف راوڑو کم دا غر راوڑو دا مانگا کوشش کو دا مانگا سواب دا پارا مخ کے ملگر دا پارا شیر کو جزاک اللہ احسن الجزا دا اللہ فامان